سو شعرونه بیا یو غزل او غزل چې دا شعر چې دینو هغه بزو د تاسو ته د حافظ الپوری یو شعر ویم چې گدا ټوک په آرام خوري په امن خوب کا گدا گدا ټوک په آرام خوري په امن خوب کا مبتلا په سل بلا او سلطانی ده گدا ټوک په امن خوري په آرام خوري په امن خوب کا مبتلا په سل بلا او سلطانی ده او دا یو دوه شعر چې تپوس مکو چې سنگ نن پرون تیر شو تپوس مکو چې سنگ نن پرون تیر شو دغه عمر د سر په زنګون تیر شو مننه دردم هغه احساس هغه تپوس مکو چې سنگ نن پرون تیر شو دغه عمر د سر په زنګون تیر شو دردم هغه احساس هغه ارمان هغه خو بس توان می د زړګینه بیرون تیر شو دا یو غزل مرګرو ته ډالی ما دې نیولې خوا سمې بنه خوري ما دې نیولې خوا سمې بنه خوري او مینا کوم استا سمې بنه خوري او یوسف صاحب جی ما ته پیغور می دوادو مکو ها ما ته پیغور می دوادو مکو او بیلو زنه املا سمې بنه خوري مننه جی ما ته پیغور می دوادو مکو بیلو زنه يم لا سمې بنه خوري مننه او ستا جهالت نکړم لپو هی منکر شاب صاحب ستا جهالت نکړم لپو هی منکر فریق د آزاد انا سمې بنه خوري او تب تر سو خیالي دنیا کې اوسي تبا تر سو خیالي دنیا کې اوسي او شاب واپس شبیا سمې بنه خوري او ما اوریدلې دي تقدیر بدلوي ما اوریدلې دي تقدیر بدلوي او زه خو کوم دعا سمې بنه مننه جی ما اوریدلې دي تقدیر بدلوي زه خو کوم دعا سمې بنه خوري او وای زمینه زړه واپس ته واخله وای واپس ته واخله زوایم وی بلا سمې بنه خوري